ګلبدین حکمتیار د طالبانو پر ضد میدان ته راودنګل او تازه څرګندونې یې کړې. حکمتیار وایي شوروي او ناټو حزب نه کړم، تاسې لا پکې څوک یاست؟ بشپړ جزئیات په دې ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. په افغانستان کې د طالبانو له راتګ وروسته هر څه پر بله واوښتل. هغوی په لومړي ځل د عدلی وزارت کې د سیاسي ګوندونو ریاست لغوه کړ او ویې ویل چې نور دې ګوندونو ته اړتیا نشته. په دې اړه له ژورې چوپتیا وروسته د اسلامي حزب مشر ګلبدین تون غبرګون ښودلی او د طالبانو دا پریکړه یې ناسمه بللې. ګلبدین ویلي چې د حزب اسلامي مخې ته څوک د ټینګې نه دي، ځکه چې تر اوسه پورې شوروي، ناټو او بل هیڅ ځواک حزب اسلامي نه دی حاضب کړی. د دې خبرو داسې جوته شوه چې ویل یې دا طالبان لا څوک دي. ګلبدین ویلي د سیاسي ګوندونو څخه بغیر د یو قوي دولت رامنځته کیدل ناممکن دي او مبارزه به هیڅ نتیجه ورنه کړي، او طالبان د اوسني حالت د ښه کولو لپاره باید ملت د خپل ځان ملګری کړي. د طالبانو ته په خطاب کې وویل چې د حاکمیت لپاره دوی لارې وجود لري، چې یوه یې جګړه او کودتا ده او بله یې د خلکو رایه ده، خو اسلامي لاره خلکو ته مراجعه او د هغوی رایه ده. ګلبدین وویل چې طالبان او حزب ګډې منافع لري، ځکه نو باید په ګډه سره د یوه اسلامي نظام د جوړولو لپاره کار وکړي. څو کاله وړاندې چې کله اشرف غني ولسمشر شو، ګلبدین له غره راکته او تسلیم شو، چې په لومړیو کې له دولت سره جوړ، خو بیا یې چا په خولو تریخ پیاز هم نه خوړ او خپه شو. تل به یې ویل چې زه نه حقه تسلیم شوم، غني خطا کړم. د ګلبدین غوندې ډیر کسان د یو وخت جګړې چې د ده په خولو جهاد بلل کیږي احسان د افغانستان پر خلکو اچوي او وایي په دولت کې څوکۍ او ده ته په درنه سترګه کتل یې حق دی، خو اوس یې د راشه درشي بازار سوړ او په ټپه درېدلی.